بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی که نه موږ سره د ارټسټیک میډیا ټول په څیر چې دی که نه راځي ریکټینګولر ټول او ورسره چې دی که نه 3 پوینټ نه دا سکویر اپیلیپسي ټول دا دواړه یو خبره ده ځکه چې دواړه سټیپ لپاره استعمالی کړي. نو ګوره داسې ریکټینګولر هم وکړه او ډرام کړه. موږ ته چې ایکس واي ایریا د دغه څومره مطلب دا ایکس واي دي ته یې چې پاس نه څومره را لاندې دی او د دې سایډ نه څومره تیر دی. ګوره ورته که چېرې ما دا سایډ ته دلې تیر کړ اوس پاس وګوره ماینس کې روان شو، که دلې ما که بیرته به پلس کې شي نو دې ته ایکس واي ایریا ویلی شي. بیا موږ سره هریزنټل اینډ ورټیکل ایریا ده. ګوره چې دې ځای نه زه کموم زیاتوم دا هریزنټل اینډ ورټیکل ایریا کې فرق راځي. ورسره پرسنټیج کې هم وښایي، یو یا دا چې دی په پوینټس کې وښایي، دا یې چې دی پرسنټیج کې وښایي. صحیح ده. بل موږ سره دلته تاله لګېدلې ده. تاله څه وجه ده چې روټیشن یا څه کړي نو ټولې انګلو روټیشن شي که نه. نو موږ چې دی که نه د ټولو انګلو نه کړو نو دې لپاره تاله ده. که چېرې مطلب ته د یو هغه کړې ګوره اوس یو شو نو دا چې دی که نه لږه مطلب بیا یو انګل اخکږي. بیا چې دی د هغو نه روټیشن ده چې آیا مطلب دا ورته تاله کړه. تاله دی هغه چې کله مطلب دا موږ کمو زیاتو د ټول ګوره دا ټول اخکږي. یا چې دی که نه دلته راشو او موږ په دې کلیک وکړو او د دې روټیشن کړو، فکر هم دی روټیشن کړو او چې تاله یې ګوره نو یو ایگزیکټ هغه کې تاوږي. بیا موږ سره هریزنټل د پکار دی، ورټیکل د پکار دی. دا یې سمای سره آیا کوم انګل نه یخ کې ګوره اوس مطلب دلته راشئ دا دی پاره چې کله مطلب ته دا شیپ ټول په استعمال کړئ ګوره داسې نو تا ته چې کوم قسم د پکار دی دا درې واړه ټایپس دي. کوم ټایپس کې د پکاري هغه کې راخستی شي شیپ ټول سره دا شي. بیا چې دی که نه دا شیپ ټول چې کله په اپلای کې ته داسې په هغه کړې نو ګوره دا څلور واړه سیډو هغه زیاتهږي او کمږي. کله دا چیک د طالب کې آني نو څلور واړو زیاتهږي کمږي. چې طالب بنده کړې کولاو کړې او بیا ورته یې چې مطلب ما ته نو ګوره اوس چې کوم سیډ کمې زیاتې نو هغه به هموار کږي بل به نه خوځي. صحیح ده که نه. نو دا چې دی که نه لاک دا هریزنټل ورک اینډ ټاپ اینډ باټم څلور طرفه دي. چې طالب کې آنې نو بس بیا چې دی که نه ګوره بس دغه ځای کې خو څلور واړه به مومنټ کا. بیا دې نه بعد دا په اپلای کا یا هم اپلای کو. اوس که فکر وکړئ دلته موږ سره اوس بارډر ده چې آیا دا 0.5 دی نو 0.75 یې کا، یا چې دی که نه 1 فیټ کا، یا چې دی که نه دلته 10 فیټ کا. نو دا بارډر ده. بارډر له رایټ کلیک سره کلر ورکولی شي چې کوم قسم کلر هم پکاري. بیا موږ سره لیکلو سره چې کله هریزنټلي هغه لیکل هغه کړئ نو لیکلو سره دا لیفټ طرف ته کړه رایټ ګوره دا به څنګه راخلی نو دلته به راشئ دا به وړوکی کې دلته به چې دی لیکلو لپاره بکس را واخلئ او لیکل به پکې شروع کړئ. کنټرول سی مه کوه دا اوس ما لیکل راوړ. اوس چې دی که نه موږ په دې هغه باندې کلیک کړو او دا اول چې دی که نه زه سینک بیګ اخکوم. په دې باندې رالو شیپ له او په شیپ باندې به کلیک وکړو. دا شیپ ما چې دی شیپ ما دلې را تیر کړو. اوس یې دې نه را پاسون سینډ ټو فرنټ بیک کړو. اوس راغی نو اوس ګوره لیکلو سره نان ګوره بیخي لیفټ طرف ته یې کړه ورسره، رایټ ته یې کړه، سټریټ یې کړه ورسره، فلو یې کړه ورسره، فلو رایټ یې کړه،
بیا چې دا سټریټر ټیکس کړه یا اباو ان بیلو یا کړه نو دا د لیکلو سره ټول کېږي یا چې دی کنه ګوره افیکټ په هغه باندې خپل خواښه باندې تبتیر کوي ګوره دا اوس کسټم هغه ده او نان واپس اخلي نو دا لیکلو سره تعلق بیا سینډ ټو بی پروفینډ او دا کنورټ ټو کیروما په پهله لیکچر کې ویل مطلب څنګه راغی بیا موږ سره دې ځای نه چې دی که نه 3 پوینټس اپیلیپس ریکټینګل دی ګوره یو دا ورته 3 پوینټس اپیلیپ داس به یو راواخلو دې ځای پر به ډرا کړي او پرې به دی چک او بیا به لاندې دې پاره چې دی که نه درېیم نورې ټول سیټینګ ومخلو بیا موږ سره دې ځای نه بعد چې دی که نه راځي الیپس الیپس نو ګوره الیپس چې دی که نه موږ سره دا ګرځ او په سکویر فارم کې اخلي نور هماغه سیټینګ دی خالي دا پکې چینج دی چې مطلب پی فارم کې غواړئ سی فارم کې غواړئ یا چې دی که نه پوره هغه کې غواړئ نو دغه نه چې دی دا شی نه پکې چینج کولی شي بیا چې دی د شیپ د لارې کې همدغه کې نور ایډیټینګ هم کړای شي خو یا شیپ د لارې یې نه کړې نو راشه په دې باندې کلیک وکړه او دا خپل هغه باندې زیات کړه ګوره څومره یې تیرې څومره یې لرې کړې ګوره سره لرې کولی هم شي نږدې کولی هم شي داسې یو سنګل پرېږدی نور ختم دا هم کړای شي صحیح نو دا چې دی که نه موږ سره سکویر په هغه کې شي بل دې سره ریلیټډ بل راځي 3 پوینټس اپیلیپس اوس هماغه څنګه ریکټینګل کې 3 پوینټ و داسې دغه کې هم دی ګوره دومره مډرا کړه خالي به یې را لاندې کړه نو دې ته چې دی که نه 3 پوینټس اپیلیپس نور هماغه ټول سیټینګ دی چې کوم ما په ریکټینګل کې تاسو ته نو موږ سره نن چې دی ریکټینګل اینډ اپیلیپس دا دوه سیټینګ وکړو